अस्सलाम वालेकुम د ویډیو کې زه تاسو ته معمولی شانته دغه خبره ویل غواړم چې جوړونو مرض خلک تپوس کوي چې دا څه شی وي څنګه وي. جوړونو مرض اصل کې 200 نه زیات قسمونه دي او د دې مرض په مطابق بیا علاج بیل بیل وي، خو یو شی آسان دی. ټولو نه زیات عام چې کوم تکلیف دی هغه هډوکو پټو کمزوري ده چې کوم زیاتر خلکو 10 کال نه پس شروع کیدی شي. پاکستان کې چې کوم خلک صحتمند وي لږ شانته دې نه پس شروع کیږي. دې دپاره بهترین شی دا دی چې انسان لږ شانته ورزش کوي او وزن برابر وي. اوس نن سبا روژه ده. روژه کې تاسو یو شی نه ډېر لوی فایده اوچتولی شئ. بهتر شی دا دی چې تاسو سحر کې پېشمني کې هلکه ناشته کوئ، پراټه غوړ والا شی تیار داسې څیزونه چې کوم ډېر زیات دي هلکه ناشته کوئ لکه ټوسټ شو، داسې معمولی خوراک وکړئ. لږ شانته روژه کې که وږې کېږئ نو روژې خو مقصد دغه دی چې تاسو لږ شانته لوږه تېروئ. چې کوم روژه ماتي وخت وي نو ای کې کوشش دا وکړئ چې روژه ماتي کې ډایرکټ انګولې ډوډۍ سره روژه ماتوئ. هغه وخت پکوړې سموسې دا څیزونه که تاسو دا باقي میاشت پرېږدئ یا بالکل نه خورئ نو انشاءالله روژه آخر پورې وجود لږ شانته بس پک شوي، ځکه چې موږ ټول روز ښکلې روژه نیسو او بیا پاکستان کې چې کوم روژه ماتي دپاره سامان جوړو هغه بالکل د روژې ټول فایده بالکل دغه مقصد برباد کی. لږ شانته معمولی شپې ډوډۍ نه پس 40 منټ تسبیح سره تیز نه نو هلکه هلکه بېشک ګرځئ شروع کړئ او رو رو خپل رفتار زیاتوئ. دا به ټولو نه بهتر وي. دې سره ستاسو هډوکو پټو طاقت کمزوري، لږ شانته زنګونان خوږېدل، ګیټې خوږېدل، دا ټول دردونه ملا معمولی درد دې سره به انشاءالله ښه شي. باقي معلومات انشاءالله تاسو ته سبا ورکوم.